یہ قرآن کریم اہمیت فضیلت او شرافت دا خویلوی وسیع مضمون دا دیر وقت پر لدرکار دا فریبانی صرف دیدے کو فضیلت خپل مستقل کتابوں نے لکھلی شمی دی فضائل قرآن وزعسی یوسو در تبیانو ایو شاعر دائی و استاد حسن دا چمنا استاد حسن دا چمنا کم گل بو سواق دا زب اورائم نا توانا او گلو نا بے شمار دی قرآن کریم کو دونا فضائل دی و بہر حال یوسو خبر آزتا اس کا عرض کول بانا چتا سو قدیما ہو کے دا خبر کریم سی بنیادی خبر دادا چی اول تاسمون اللہ تعالی دا انسان اشرف المخلوقات پیدا کرے گا تاسو ہے کہ چی انسان صدا اشرف المخلوقات تا دے طول مخلوقات تو اشرف ترین مخلوق اگا انسان دا دا اللہ تعالی دی دی کائنات و نظام چی سور دا دا اللہ تعالی دی انسان فائدے دی بار پیدا کرے گا گور تاسو سوچو کو دی غرونو نا فائدے انسانا نا خلی چور قسمہ کانونا کرومے کوئلے او ماربلے چپسونا سیمنٹو دی پار کھانی او مختلف ہوائی تاسو ہم دی غرونو نا خلی دریا بنو نا تاسو سوچو کو فائدے اگر سو کا خلی انسان سونا قسم ڈیمونا لختی نہرونا او بجلی او دا مختلف ہوائی دا تا سمون دے دے دریا بنونا حاصل ہو زمکو نا فائدے سو کا خلی انسان سونا قسم میوا جات غلہ جات سبزیانے دا تا سمون دے دے زمکو نا حاصل ہو او تا سمون دے بھی استعمال کی رولو دا درختونا جنگلونا فائدے سو کخلی انسان سونا تختی دا من دروازے فرنیچرے آور نجولو کلیس و زولو پر شکل کے او مختلف مقصد دار جے خپل ضروریات کو دی پارا دا جنگل دا سونا استعمال ہو زناورونا پرندونا ہر شینا فائدے اگر سو کخلی انسان نو انسان دے دے کائناتو ادھے دے طول نظام اصل زلط او نیچوٹ اگا چوکتا انسان او گر انسان پا دے طول شنو بانے چشے کئے حکومت کئے او دا اللہ تعالیٰ انسان فیدے دے پارا پیدا کرے ابر بادو مہو خرشید و فلق در کارن تا تنانے بکفاری و بغفلت نخوری ہما از بحرِ تو سرگشت و فرما بردار شرطِ انصاف نباشت کہ تو فرما نبری گردس اگمئی وریز دا ہر شئی اللہ تعالیٰ انسان فیدی دی پار پیدا کری سادی سے وی چدا بری انصاف خبر نی چتنی ون مڑے پلاس راڑے غفلت سرے اوپرے نا پدی کی بس سوچ کے چی پدی کی دل مار ناگان سونا دخل دا پدی کی دی سکوکمین آگان سونا دخل دا پدی کی دی باران سونا دخل دا دا بچا دانا اچھولی چا با اوبور کلی چا با کٹ کلی اونن ما تسن با بلاس مالی جس لگانا پدی ہر شمالی با انسان دک سوچ کے اس چی پدی تاسو دماغ کلاو شو و خبری کوئی ہو پدی چی دا ہر شے اللہ تعالی چا دی پارا پیدا کری انسان دی پارا نو اس تاسو ہم کا خدای پاک عقل را کرے گا دیدی عقل دی وجن انسان پا دی ہر شمانی حکومت کئی گورا دی عقل دی وجن انسان ہاتھی و رفت مضبوط زناور چدا طول کسان و دی اینہ طاقت سر تولسی نا او انسان اغزان تتابع کرے گا دی عقل پرنا کے انسان شیران کو پنجرے کی بند کری نو اس ورد تاسو ہم تخدر عقل را کرے نو لد بتا سو ہم سوچو کو چی تاسو ہم تخبر عقل سفی صدر آکے چی دا ہر شئی اللہ تعالی انسان دی پارا پیدا کرے
نو تاسو هم عقل دا وایي چې انسان به الله تعالی صرف خوراک سکاک لپاره پیدا کړی، عقل دا تسلیمی نه، بلکې د انسان په پیدایش کې به یو عظیمه فلسفه وي چې هغه الله تعالی خپله بیان کړې ده، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. الله تعالی فرمایي چې دا ټول شیونه ما انسان دی پار پیدا کړی، خو انسان ما چا دی پار پیدا کړی دا خپل عبادت دی پار، انسان باندې الله تعالی عبادت کوي. ګوره تاسو سوچو، څور قسمه ځناور دي، پرندې چرندې دي، دا چې خوراک کوي نو خوراک پسې سر ښکته وړي، داسې وي که نه؟ یو انسان چې خوراک کوي نو سر ته به راغاړي. په دې کې علما وایي چې په دې کې حکمت دا پروت ده چې د انسان سر دومره قیمتي ده چې دا الله تعالی خپل عبادت ټیټولو دپاره پیدا کړی ده، نور شي ته به د ده سر نه ټیټېږي. کنی تاسو سوچ وکړو، څور ځناور دي، پرندې دي، چرندې دي، درندگان دي، خوراک کوي سر ښکته پسې ټیټېږي. یو انسان سر ته خوراک راغلی، او که کوم ماشوم سر ښکته پسې وړي نو مور یې په ساپېري وایي چې بچیا بدې ښکاري، سبا به چېرته مېل نه یې. نو انسان الله تعالی خپل عبادت د پاره پیدا کړی، اوس دې الله تعالی عبادت چا ته وایي؟ انسان په دې نه پوهېږي. نو په هر دور کې الله تعالی د دغې انسانانو له جنس او قبیلې نه یو انسان به نبی او رسول رو واستاوه، او الله تعالی به تعلیمات ورکړ چې دا خلقو ته بیان کا چې الله تعالی عبادت دا ده. الله تعالی عبادت ساده مفهوم دا ده چې هغه کوم کارونه دي چې تاسو مونږ یې کوو نو الله تعالی په خوشاله کیږي، او کوم کارونه داسې دي چې په هغه الله تعالی ناراضه کیږي چې به مونږ پریږدي. نو هغه نبی ته به الله تعالی دا تعلیمات ورکړ چې دا انسانان دې په دې طریقې ژوند تیری، دا کارونه دې کوي په دې باندې زه خوشاله کېږم او راضي کېږم، او دا کارونه دې نه کوي کنه په دې باندې زه ناراضه کېږم. بیا به هغه نبی چې تعلیمات خلکو ته بیان کړ، نو که کوم خلکو به کوم منل هغه به کامیاب شو، او که کوم خلکو به هغه نه روګردانی وکړه نو آبا ناکام شو. خدا نبی با اللہ تعالی چه رست کولے ہو دا تعلیمات پر ور کری ہو، نو دیدی تعلیمات کو حفاظت ذمہ داری با اللہ تعالی نو آخص دی پا دغیر خلق و بانے بے خطر اور پیشے ہو. بیا بچ کل آبا نبی وفات شو، بیا با دی ایخ جا کون کلک ملگری با اسا اولارو ایغا با پر ایغ تعلیمات کو عمل کاو، و یو حد پوری بیو که آخیر با بیا خلقو دی ایغ تعلیماتو که زان نا خبری چکوالی وردن نکری، نو چی سو کالا با وطل شپیتو پانزوز کالا با وطل نو اغا تعلیمات فا صحیح تعلیمات نشکو پاتا، اینی که با تحریفات شو. چی کل اللہ تعالی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی تاسو امون خوب نبی، اغا اللہ تعالی دنیا تا بحیثیت نبوت او رسالت رواستا و نو دا دیتی نبی فضیلت و چی دا یو خاص قوم دی پار نو رستا و لے، یو خاص وقت دی پار نو رستا و لے، دی مشرق نتر مغربا او دی شمال نتر جنوبا چی دا چور مخلوقات کی جن و انس طول دی پار اللہ تعالی دا نبی مبعوث، او دې وخت دې بعثت نه واخله تر قیامت پورې مبعوث کو، او په ده باندې بس بیا دې نبوت دروازې چکړې وتړلې، دې ته عقیده دې چا وایي ختمې نبوت وایي. چې تاسو هم عقیده دا ده چې موږ نبی نه بعد بل نبی راتلونکی نه ده، او که څوک دعوه وکړي دا به جھوټه وي، دا به کاذب وي، دجال وي. نو چې کله دا نبی الله تعالی واسطه او حضور صلی الله علیه وسلم مبارک او د دې بعثت عامه ورک، داسې بعثت ورک دی وجنه دا امت دا خیر الامم ده، ولې د دې نبی خیر الانبیاء ده، د دې نبی سید المرسلین ده، لہذا دا امت هم بهترین امت ده. کنتم خیر امتی، کنتم خیر امتی، اخریت دی وجنه. نو چې د دې نبی تعلیمات و حفاظت چې کوم الله تعالی دې نبی ته تعلیمات ورکړو د قرآن کریم په شکل کې،
نو الله تعالی دې له حفاظت ذمہ داری په خپل واغستله او وی فرمیلا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون چې مونږ دا قرآن نازل کړی مونږ دې حفاظت اوس ګوره دوستان دا قرآن کریم دا دې الفاظو او دې معنی دواړو نام دا نو الله تعالی تاسو هم دا عقیده ده چې الله تعالی کوم کارونه کوي هر شی دی کولی شي هیڅ څوک یې معنی کولی نه شي او الله تعالی د اسباب محتاج نه ده دا د تاسو هم عقیده ده لیکن الله تعالی عدد په دې دنیا کې په دې جاری ده چې کله الله تعالی یو کار کوي نو هیله ته اسباب جوړیږي او د دنیا نظام د اسبابو او د مسبباتو په زنجیر کې جلا تړلې ده ګور الله تعالی کوشین اسمان باران ورولې شي خو ولې نه ګور اوریزی پیدا کی بیا باران وایي الله تعالی دا ته د جوارو پټه زرګونه ولې شي خو زرګونه نه اخو با زمیدار بیج واچي او به ورنور کی به بچکه زرګونه نو الله تعالی د قران کریم حفاظت ذمہ داری چې اخیستلا او د دې حفاظت الله تعالی کوي نو دې پارا الله تعالی عدد پدې نه دا جاری چې دې د فرشتې کوزي دا د قران کریم حفاظت الله تعالی په دې ماشومان غلام باندې کوي ګور دا سونه واړ واړ ماشومان دي تاسو به کور کې دا سودا ته واسو نه الله تعالی سونه عظیم آئین او قانون حفاظت دې دې ماشومان په دې سینو کې کوي او بیا دې الله تعالی انصاف ته وګوره عدالت ته وګوره سونه لوی عادل او منصف بادشاہ ده اس سوق محروم کینا ولی زری حافظانو نتا کوس کون دا استادانو نئے دا چه تشتا چی دی مالدار سریزوی یادی کولے شی او دی غریب سریزوی نشی یادی کولے دا شتا چی دی عالی نصب والزوی یادی کولے شی کمزوری نصب والزوی نشی یادی کولے دا چه تشتا چی سپینی یادی کولے شی توری نشی یادی کولے دا چیر تشتا چی سی حتمن دی یادی کولی چی کمزور ای کپی دی شی یادی کولی دا اللہ تعالی خپل عظمت خپل جلال خپل روی خائی ان اکرمکم عند اللہ اتقا چی هر سوک دی تکی ناستو اللہ تعالی علیہ تجکیب پر یادی بیادی قرآن کریم اعجاز تو گورا گورا تاسو تز چیرن در کون طول خو عقل من خلقیو بلکل پاسی دلیشو چیلنج در لدر کون چی دون غٹ کتاب چی در قرآن کریم حجم تاسو بینو دیش سپارے بل یو کتاب تاسو ماتا مثال پیش کونے سو چی دور کتاب دا سی چاہ یاد کرائی من وعن او بالکل الف ندر یہ او زبر زیر سر یاد کرائی لکہ قرآن چی سون مخلوق یاد کرائی او سون حافظان دی تو دنیا خلائی دی نور دیر کی نور دیر کی تاسو ماتا بل مثال دی پیش کونے سو چې بل یو کتاب دا سیستم په دنیا کې چې دور خلق بیا یې کړی چې په پښتو لري سیمه ځان ګور تعلیمونه مو مکړي سکولان مو مېني ډیګری ګانې په واک کړي میډیکل توزی او انجینیرینګ توزی او لوی لوی افسری ګانې لیکن هغه لږ باندې نوټس کې وی آیا دې کولای نه شي او چې کله امتحان څنګه باندې مو مونږه کې کړي وي هغه جوراب یې او یو چیتا او بل چیتا داسې وکړنه مشکل وایي ولی پاکستان دے یو امتحان مو بغیر دینا کل چیر تا چیر بزرگ سی پاس کرے یو امتحان کا نقل بغیر پاس کرے سونا بھال کے بمولا بھی کرے او چی کم حال کی امتحان بکیر شو دونا کاغذات پا خوارو وارو پراتو چی پی کورو والی پور کی یو دو میاشتے بکی چی گو رہی سی خرس کا ہو رہی سی لیکن تا سو رہی سو دی مم مدرسی تا چی کلا مم دی حافظانو نا امتحان اخلو نو مولانا بیا چیر تا تاسو دور کدر ٹکڑا دی قرآن و سرمین داری دی کچاو سرمین دا کڑا ایک لاکھ روپے انعام زور دور دور کدر ٹکڑا چی قرآن نیشنل کولی او زان سر جیب کی ولی حافظ التناس کی استاد التناس کی مرتعی وایا بچا سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى لگی اسی حافظ التناس کی استاد التناس کی بل زین ہے متشوری کی اتائی ہوا ہے بچہ داز ہے اور چشہی سی لگیا سی دسی بھی کنی اور چھے کلا لگیا ہی تو وہ ہے چھتا دیتا تو دماغ کی سکرین لگیا رہا اور اگر تبوری او اگر نہیں بھائی اس پر رمضان مبارک رہا تمہیں سنگا دی الحمدنا آخرا ترون ناس مورے کو تراویر کو تاسو تا مقصد دالے جدا دی قرآن کریم تلاوات دا حافظان جکیوں کی
در قرآن کریم کی اجازت دی ٹوری دنیا بادشاہ آدی سر یوز ایشی او ما پانا دی ملی کی ایما پانا ایما صفا دی ملی کی او پیسی دی وسر ورکے دور خلق پی تلاوت کی او دور خلق پی یاد کی چی سونا قرآن خلق پی یادی کڑے دا تلاوت دی کئی سوال دا پیدا کی دا دی قرآن کریم اعجاز دا دی قرآن کریم اعجاز گورا ورز اشپا 24 گھنٹے وی ہر گھنٹہ 60 منٹ کی ہر منٹ دا 60 سیکنڈ دی تاسو کے دی حاضر مجمع کے سوک دا لے لے چھے پدی 24 گھنٹوں کے دا یو سیکنڈ دا سیدا چھے پدی کے بچے تک مخت اسم کی قرآن نوی لے کی سوک دا قسم کولے چھے تاسو ہم اس دے قرآن کریم فضیلت او اہمیت بیانو سن مخلوقات پا پدی وقت کے دی قرآن کریم تو تلاوت پانی چھے لگے او نیمش کې چې پاسې نو پتا نیمش پلا ډیر خلک ټول شپه لګي غري چې په خبر نام ورځ می چې په نماز دی غري چې انا په 24 غنټو کې یو سکین باندې شو قسم کولې شي چې دا سکین بدا سي چې په مخ خدمت کې بچي په قران په دې کې نه نه کی دا دی قران کریم کې اجازه ده دا انګریزان چې کله باندې صحیح ترال نو دو چه کم ریسات جو گا نو دو دی نتیجه کوله سدل چه خانان دا دیمو رکاوت دا منتا رکاوت نجوری گی نوابان چودریان دا منتا رکاوت نجوری گی خود جایدادو نور لوار کا چه دو بسو بیلا لدونا با مخی یو با آبار باب غلا ہو دو تا رکاوت جوڑی دل سوب جوڑی دل علماء کرام جوڑی دل نو دو ریسات جو گا دا بڑیر حرامی کم تا تحقیق ہو گا چې دا علما مون ته رکاوټ باندې جوړیږي نو دې په دې نتیجې باندې ورسېدل چې دا د دوه چې کوم کتاب د قران کریم د اله تعلیمات دی وجنا دو مون ته رکاوټ جوړیږي چې اله تعلیمات دا دي چې د يهودو نصارا دا د دین دشمنان دي اسلام او دا چیرته هم د تاسو دوستان نشي جوړیدلی نو دو دا کوشش وکړه چې موږ د قران ختم کو نو د دې تعلیم به ختم شي علماء به ختم شي نو موږ ته کوم رکاوټ ته آب شي ختم شي نو دو په مکتبو باندې ګرځېدل په جوماتونو ګرځېدل قرآنونه ټولوا سوځوئ او په مکتبو باندې تباعت چې کوم مکتبی وي چې هغه کتابونه چاپوي په هغې پابندي ولګول شي که چا قرآن چاپ کو بیا به مقصد خیر دی نو بیا چا وتېدی چې دا تاسو څه دپاره دا عمل کو دو تیرے چیزی دیتے پارے چھو قرآن دیو چھو تیرے قرآن حفاظت ذمہ داری اللہ تعالیٰ خیستے دا چھو اللہ تعالیٰ دی تمشی حفاظت ذمہ داری واقع دی پہ آگا چھوک نشکت مورے نو یو حافظ او درو مختلف تیرے وائے بچے ہیں تو تیرے دی سینے نبی سنگا ہوں باس قرآن کو اسی غیدہ سینے نبی سنگا لابا پھول مخلوق ختم ہے لابا مقصد ہے تیرے قرآن حفاظت ذمہ داری اللہ تعالیٰ نو د بل نبی تعلیمات او حفاظت دا الله تعالی ذمہ داری راخسته دي دی اخسته بل د قران کریم اعجاز تا وره ګور تاسو سوچو ایما خبره وی خوګه خبره ای یو ور به وار وی تا ته بډی راځو په هی دوم مری کا سوک درته کی خیر دی به هم واوري او چې درې مری سوک درته کوي نو ته به سوته وای چې یار مونږ لري پرې دغه خبره ما چې دا اوریدل دا دی قرآن کریم کے اعجاز تا چی طول اشپا و رضی وایا بار باری وایا او نوائی نوائی فن او نوائی نوائی چسکا اگا پکی ملانی نو دا ما شما دا اغایو شایدو کئی وی دا چمن ازغی سپک مگانا ملیارا دا چمن ازغی سپک مگانا ملیارا پر سرونا ما تاوی و چمن شروعی دا ما شما چی دی دا دی قرآن کریم الفاظ و محافظین دی او دا دی قرآن کریم الفاظ و جتے حفاظت دی اگا اللہ تعالیٰ کو دی مشروعان بتا کر رکھتا بل دی قرآن کریم لب و لیت لب چی کم تکے با ڈک وائی پور بے وائی کم با باریک وائی کم با سختی سر ادا کے کم با نرمی سر ادا کے کم با اچت ادا کے کم با حکت ادا کے ولی قرآن کریم فصیح عربی کے دا دی اللہ کلام ما نو تا سمو پښتو باندې نه چې څنګه له پټه کې دی باندې ټکي ویل څنګه هر لفظ مقصد دا چې هغه علما
او کاران په دې پیږي چې هر لفظ پر صفات وي او مقصد دا چې کوم باریک وای کوم پور وای کوم سختی سره ادا کوي کوم نرمی سره ادا کوي دې ته دې قران کریم لغو یہی جوړي دې دې حفاظت الله تعالی په کاران سره کوي ګورسم دا تو بیا موږ چې کاران الله تعالی پیدا کړی چې په دې یو محفل کې ایک یو وتین وزیتونی صورت در کوي هر یو وال کې نوې نوې رنگ او خواني هغه په ځان ته دم او قرات سره وایي هغه ځان ته دی او قرات سره چې کوي نو د قران کریم لګو دې کې حفاظت دا الله تعالی په کاریا باندې کې او بل دې قران کریم معنا دا معنا او مفهوم القرآن اسم للنظم والمعنى جميعا قرآن کریم معنی حفاظت دا اللہ تعالیٰ پا علماء کرام کری پا ہر دور کے دا سے حق علماء اللہ تعالیٰ پیدا کری چی تصوب دے قرآن کریم غلط تشریح او غلط معنی ہو کی چی تا دے انگریزان ہو دی یا ہنین ہو نصارا ہو پیسے پڑھ لی او دے قرآن کریم غلط تشریحات ہو کی نو دا علماء حق اور قصر پاسی او بیا مقصد دا چې پیل رد وکړي چې دا د قران کریم غلط معنا وکړه او کوم معنا چې د حضور صلی الله علیه وسلم نه صحابه کرامو نه تابعینو نه راغلی دا هغه دا معنا نه ده او بل د قران کریم آئینی او قانونی او دستوری حیثیت د دې حفاظت الله تعالی په مجاهدین حق باندې په هر دور کې دا شی حق مجاهدین الله تعالی پیدا کړی الجهاد الماضی الى يوم القيامه چې هغه باندې قران کریم آئینی او قانونی جنگ چې لړاو کړی او حفاظت الله تعالی په مجاهدین وکړي نو الله تعالی دې لپاره فرشتې نه کوزي دا حفاظتونه الله تعالی کوي هارون رشید بادشاہ به یو مجلس لگاوه دی علم ان کې به يهوديان نصارا ټول خلق راځي او عيني بيانونه کوي نو یو يهودي په کې اخو عيني بيان کوي هغه رشید بادشاه ډېر ونه متاثر شي نو هغه رشید بادشاه او کې چې زه به تاسو یو ګورنري درکم خو ته دا سی وکړې چې مسلمان شي دا دې نه نزد مسلمان بل کال بیا هغه مجلس منعقد شي چې بیا هغه مجلس جوړ شو نو هغه چې راغی د اسلام په حقانیت بیان وکړ نو هغه شي په څو کې چې تاسو ته کوم مسلمان شي نو دور دی چې زه د درس نه لرم نو ما کې دا جستجو پیدا شو چې زه دا تحقیق وکړم چې مدا د قران واقعي د الله کلام دا او الله تعالی دې حفاظت ذمہ داری اخیستی نو دوم باندې چې زه خطاط یم بهتري نو ما خوشخطي سره زبور ولیک انجیل می ولیک تورات می ولیک ځان نه په غلطي غلطي خبرې ولیکره او دې کې ملت خلق ته می پیش کو په وخت کې ما ته نو کدي ته نو کتل چې ودارا الفاظ په کې صحیح دي کا غلط دي بیا به قران کریم په انتهایی خوشخطي سره ولیک خو چې کله می پیش کو ځان نه په کې کسی دي ګره چې چا په وو دای سي دي دا ان چا په سره کې سي نه نه بیا ما ته په ولې چې ما کې ان نحن نزلنا الذکر و ان له لحافظ نو الله تعالی دې قران کریم حفاظت ذمہ داری اخیست اوس دې قران کریم الفاظ محافظین څوک شو دا حافظان دې دې له بلې دې محافظین څوک شو قاریان او دې معنی محافظین څوک شو علما کرام او دا خلق دا چیرته پیدا کیږي دا په بازارونو کې دا په یونیورسيټیو کې دا په کالجونو کې نه دا په داسې مساجدو کې دا په داسې کارونو کې دا په مدرسو کې دا په خانقاهونو کې په دې کې پیدا کی نو دا د قران کریم محافظین دي او چې کوم چې د قران کریم محافظین پیدا کیږي نو هغه ته د قران کریم حفاظت سو وایي کلاګان وایي چې دا مدارس او مساجد دا د قران کریم حفاظت کلاګان دا دی قرآن کریم حفاظت کلاگانی اوس مون بسویو او مون با دی قرآن کریم حفاظت سی لیکن مون بخپل محنت کو شاول اللہ سے حجت اللہ الوالدے کی بیان کرے دا سادہ مفہوم سارے تبیانو آوائی چی قیامت پورا جبانی با دا احکامات چیوی دا بنوری لیکن مثال تطور بانے
گنہگارانو کنا حق قتل جا کرے ابزانتا یوسف بھی زانیانو بزانتا صف بھی غلو بزانتا صف بھی داکوانو بزانتا صف بھی دارنگی نیک طرف کی با بیا مقصد دارے چے روزدارانو زانتا صف کیا با کارے دیکھ رہے زکاة پر قرون کو زانتا بل زانتا دا سی مختلف صف نبی نو زمد برو تو بتائیں چے قرآن کریم محافظینو بزانتا صف نو چی دا مون بسویو او مون بدے قرآن کریم حفاظت سی کتا سو مونگی نکو او مون دا علم پریدو او دا حفظ پریدو دا جگونا نو اللہ تعالی ببل کوم دے بار پسند کی کتا سو مون کولا عدد خدا دا چی مون برکو دا خدمت چی اللہ تعالی قیمت فورزے فدے محافظین صف کی مون بدا رہے دا ہم جدا دیرا رکھا چی دا ہم دے قرآن کریم مقصد دارے چی حفاظت کمون کی خلق پر ورسطن پسیو دا رہی دا ہم دے رکھا مفتی محمود سے ایک نمبر اللہ مرکدہو این نچا سوال کوئی او دمیدے چی مفتی سے تی او مقصد دارے چی مولانا عبدالحق سے ایک نمبر اللہ مرکدہو دا در سرا غلام خروس ہزار بھی سے دا مفتی سے دا صحت کی خوا آپ غیر ضعیف کو پدوا کسان با غریبانو ہی سب لے کے سب چی گاوائے او تا سناری کو چی مون نظامی مصطفیٰ و مون نظامی مصطفیٰ او تا سو نظامی مصطفیٰ دا مولانا نیسو دا سر نور خلق کوئی نہ پڑے نو مفتی سے بیر عقل من جواب ورک او مشران بیر لوی خلق افتے دی کبرن نو نڈکی این بور تیرے چی مون خو بدی نوی مکلق چی مون نظامی مصطفیٰ را ولو لا را نولو تا بودی اللہ تعالیٰ کا اللہ مون خو بدی مانی مکلق چی مون بدی ری پار جد جہد کو او کوشش کو نو چی اللہ تعالیٰ مصطفیٰ پر ایک صف کے پاس ہے چی دا آغا خلق دی دا سپین دی دا آغا خلق کو چی دی نظامی مصطفیٰ دی پارا چلی والی محنت دکاو او دوڑی کاو دا ہم مون دی پارا دے گا نو چی دا سو نم سبا قیمت پورا جی مقصد اللہ تعالیٰ پاس ہے چی دا آغا خلق کو چی دی دی قرآن کریم حفاظت کاو دا ہم دے رکھا نو تاسو دی ملګرو کې چا زړه دا غواړي چې مقصد الله تعالی قیامت پورج اعلان کی فرشتو ته چې قرآن کریم محافظینو صف جوړ کو چې په دې صف کې خدای مونږ درې چا زړه دا غواړي چا زړه غواړي الله سچ ماشاء الله ټول زړه دا غواړي ځکه هندو وایي چې دا زړه نو وایي چې یو مسلمان دا ویسه نه غواړي اوس ور چې ټول زړه دا غواړي نو دا داسې اسانه خبره نه ده حافظانو زړه خو که غواړي خو حفظ یې کړی ده که قاریانو زړه یې غواړي خو محنت یې کړی قراتونه یې کړی که علماو زړه یې غواړي خو مقصد دا دی چې علم یې کړی او دا سپینګیري او مقصد دا دی چې بالکل نه حفظ کړی نه قرات کړی دا شاعران هر څو خپل غرض دپاره شعر وایي په طبع په خپل ځای کې استعمال کې خاطر افریدي ورته یې وایي خلک په تېر شوي د سرونو نه خلق پا تیر شوی سا سرونو نا خلو ورنا خاطر پا تشاق نو بایی نو دورا نو دی صف کی شامل دل نو نا داسی پا تشاق نیر بازی نکی نا بیا با ها البتا یو صورت زدر شم چی کامیاب ترین صورت دل چی دا بول اللہ کلا پا دی صف کی شامل ہو بیس او این دی بار یو مثال دا زی مثال دا گورا تاسو دورا اولی دلی دی دا حدیث کبیر امین دا وای ار بدی دی چار علماء ورثۃ الانبیاء کبیر امینی حضور به ار بدی دی چار طلباء علماء دا ضیوف الرحمن دی دا دی اللہ تعالی میهمان دی او دی اللہ رسول چ دی میهمان دی دون خو ار بدی دی نو ګور چې کله ته نه یو کور باندې او دی تا یو میهمان راغلی او هغه دی تا گواندی دی تا میهمان کې نه پیټک کې روټی چای په خوري وسکی او یخی بکو وسکوی خی کرامی وکی او بیا رخصت کی میں چی سبا اگا ملمتا سر ملاو شی اگر توی چی ارتا یو گواندی و فلانی نام بالی ایک مالی عزت او احترام وکا نوری تا زر جذبات پا دیدی سری متعلق سی خبری کن چی سونا خیر او خیرگر دیو رسولا شوی نام و رسائی بیچی تیو انسانی تا زر جذبات داوی بیا چی دی غیرتونو بادشاہ دا ادی خزانو مالک تا بیا چی دی ایر ملمنو قدر او احترام چا کڑائی او پا عزت نظر او تکتنی
نو تاسو بیا څه خیال دا چې بیا به الله تعالی هغه سړی محرومه پرېږدي؟ کلا وحش، هغه به محرومه نه پرېږدي. نو بیا چې چا حفظ نه ده کړی، قرات نه ده کړی، علم نه ده کړی، نو یاد ساتو دې خلکو ته که چا اس وس وي عقیدت او احترام په نظر وګورو، او که چا بیا وس وي نو بیا خپل مال او دولت په هغې باندې چې اوب خرڅ کړو. دا تبلیغ مشران یو ډېره زبردست خبره کوي او بالکل ما بیا د دې مشاهده کړې ده. هغه چې کله یو جومات ته مسجد ته جومات راځي تبلیغي او هغه زاړه ملګري اکرام کوي، نو هغه ورته وایي کور کې چې دا په ماشومانو باندې ورسو، دا دې وجه نه چې دا خو د الله لاله مېلمانه دي او دا ماشومان چې د اکرام وروړي، نو هلته دا ورته چې کوي دعاګانې کوي. او تاسو سوچ وکړو چې چېرته هم مقصد دا ده چې په کوم شي باندې چې تا پیسې لګي، نو هیڅ شي سره سړي زړه محبت اچکی پیدا کېږي. نو چې کله دین باندې دې تا پیسې لګي، نو تاسو دا دین سره خود په خود محبت چکیږي پیدا کېږي. بل دې الله تعالی عدل پرې جاری ده، اگر لوی ذات تا چې چا دې دیندار خلکو ته په ښه نظر کتلي یا یې تعاون ورسره کړی ده او خپل مال دولت یې په خرڅ کړی ده، تاسو یقین ومنو الله تعالی عدد پرې جاری ده چې هغه کور د خیر نه او د نور نه او د علم نه خدای محرومه کړی نه ده. خامخا بیا په ایغه خاندان کې په زمنو کې په لوڼانو کې حافظات عالمات حافظان عالمان دا جوړ کړي. سوچ پسې وکړو، سوچ زه خپله خپل واقعه درته بیانوم. ما والدین دواړه وفات کې خدای دې قبرونه نور نه ډک کړي. په ناظرې باندې قرآن مو ویلی، نه مې والدې په ناظرې قرآن ویلی او نه مې والد سي حافظان خدای دې پرېږده. موږ علاقی یو عالم و مولانا نور کمال صاحب دیوبندی نور الله مرکزه و ډیر مشر سره ایک بار یو لوی درس په کلی کې قائم کړی. نو دې سره طالبان نو دې طالبانو ته به ما والد سه موږ پر اوخی وي په اوخو باندې به خاشا او اوبه راړلې او دا اکرام به د سر اخیستی او چې دا به زه تاسو اکرام کوم چې کله مو خاشاک ختمېږي بیا به دوه درې اوخې ورته چې کړې واچوه. نو زه یو ورځ یو عالم و مولانا امیر محمد صاحب نمیده د دیوبند فاضل و وصفات تا خدای دې رحمت قبر رحمت نه راکی، نو ایغا سرا ملاقات تا مون برا نو چه ملاقات تا ورنو چه کلو سر میلاو شو، نو ما تعالو بل چاو تاو کچی جی دا فلانه دا دا فلانی زوی دا او جامعا حقانیه که مدرس دا او دادا کتاب نه یو سات. نو اس پنکی رای و اونا او وی جا دادا چه خود کنی اوخ که برا ری مانی چه اونه پاکت دادی جناس خواب را او بی تین غیبی که اونی اونا ما تبیلی چه بچه چه تا خطا نشی دادی تا کمال ندا اخوال لحجه ما تا یاد دادی تا کمال ندا دادی تا پلا کمال دادی تا پلا کمال بې ما ته خپله ویلې چې ته ما نه تپوس وکړه چې ولې ما ورته نه ویل چې ولې وایي ځکه چې موږ هلته طالب علمان وو، نو تا پلار به موږ ته په اوښو باندې اوبه راوړې، بیا به موږ ته بټونه ډک کړو سهار وختي بیا به خپلو کارو پسې، بیا به چې خاشاک ختمېدا باندې شو استاد به څوک پسې واستول چې خاشاک موږ طالبانو کم دي ختمېږي، بیا به یې دوه درې اوښې بارونه راوړل موږ ته به یې واچول ټوله مېز به موږ سوځول. وې زه دې ته په انتظار وم، ما زړه مراد دې پورا کړ چې ته ما ولیدلې چې خدای پاک دې سړي په نوم دونه خدمت کړی ده، خو اوس خو هغه هلته کلي کې اوسي دو شهر کې اوسي ده چې چېرې به الله تعالی عدد خو په دې جاري ده چې په هغه خاندان کې خدای پاک خامخا چېرته وینم رڼا چې کوي بلې چې د دې انسان ته به خدای پاک څه بدلې ورکړي که نه یې ورکړي. وایي هغه ما په خپلو سترګو اوس ولیدله، ځکه مې د خوشحالي نه سترګو نه اوښکې لاړې، نو زه دوی تا کمال نه ده تیکته محنتونه به دې کړي، خو هغې کمال نه ده دا د تا پلار کمال ده، ځکه چې هغه د علماو د طالب علمانو قدر کړی و او الله تعالی ډېر غیرتي ده ډېر غیرتي ده د غیرتونو مالک ده
چاچه دی علماو طلباو او دی دی نیکو خلقو تا پخا نظر کت دی قدر کڑای احترام کڑای تاسو ته یقین سرمایه کدی مسجد کې چې هغه کورونه الله تعالی په دین او دنیا دواړو سره آباد کړی دي. زمن ورته الله تعالی حافظان کی چرسیان دی او لونه ورته حافظات عالمات کی او ټول کورې په دین دنیا دواړو سره آباد دي. او کور کې ګوره چې کله دین ویسی دنیا خوند پسند کړی دي که صرف دنیایي خوند نه کوي ګوره صرف دنیا وی تاسو ته یو مثال درکوم او زوی دې چرسی باندې چې ماشام راغلم یو در د شپګاړي ما ته داسې کړی دي او که جنګې کوا بند ته ته وایې ته به دنیا په خوند پوه شي چې ته ټیک تا ښه ډېره دنیا دې دا زوی دې مقصد نشي کوي شي نه کوي نو تا باندې به ټینشن وي ته به دنیا په خوند پوه شي. دنیا خو هغه خوند کوي چې تا کاروباري تا غټه زمینداري تا برابر کیوي تا غټ دکانداري وي او چې کله ځي ټول ماشومان مو دې کوي دې او سپارې لاس کې جومات ته ځي او زمنان دې ټول سهار لمانځه نه راغلي او لورانې دې دالې پتي راوت لګي او مقصد دا دی چې بیا راځي بیا هم کور کې دین داري ماحولي نو هغه دنیا خوند کوي. ما احسن الدین والدنیا اذا اجتمع واقبح الكفر والاخلاص بالرجل وي سفن کې کې دین دنیا دواړه سره یو ځای شي. او سونه بل خبره ده پښتو کې متل دا وایي چې اندوشي او پاش چې اندوشي او پاش او دنیا هم هم لار کا شو اخرت هم څه خارج نو دنیا پس فن کې چې هغه کور کې دین او سره دا داسې لکه ټول ستر کې ټول کې نو نور هم خیسته کوي نو چې هم کور کې دنیا وي هیڅ شي کمی نه هم دین رہی شي نو هغه به هغه راغومي چې تاسو به دیندار خلکو سره چوي مقصد تعاون وي. اوس ډېر خلکو دا خیالي چې دا ګوره اوس موږ نه دی تعاون درخواست کوي نه دا تاسو یاد ساتو دا یوه خبره درته کوم موږ علاقې کې یو قسم روټۍ پخېږي موږ به تنخواه نه وایو هغه په کاني تباخي باندې پخېږي او سره باندې او چې غوړیو کې ډوبه کې داسې اوچته کې خوړې ډېره زیاته مزه کوي نو میلمه ته مفتي صاحب چا خالی دغه سره مسئله وه نو مې مور دې چې خپل خېټې پرمای د خېټې مې دې خدای خاورو ډکه کی خدا نو غم چې دا دې وړې وړې نو ګور کزان پرمای دا نو وای دا خدا شو یقین مونږ چې دا ګلان دا د قران محافظین دا علما طلبا دا د تاسو اکرام دی او ګور دا هم قسمیه در کمایو دا ټولې مجمع تا چې کبه تاسو دا خیال چې ته نه کیږي موږ په پیسو باندې مدا جماعت نه چلیږي والله ګور په مور کو بیا مدا جماعت وی دا مدرسه به او دا مفتی فاضل سی به یا دا شاګردان به او دا معتمم سی به او دا به بیا چلیږي خو قسم د تاسو با بد قسمت یو او تاسو به مقصد خساره کیو چې تاسو پیسې هغه به خو غلط ځای لګي او په نیک ځای بنول کني دا لارې خدای باندې نه مو داسې د معتمم سی مفتی سی چې چا د مدرسو لري به بند کړي به کوم دي بند شو مدرسه نه پاتې شو خدای په بد نه لاري چې کله تو یې زو من حيث لا يحتسب تقنيق خلقي دې تقدير په دې نه باندې چې په انتظامات کې نو ګور یاد ساتو چې کدا خپل سرمایه په دې مدارس او مساجد نه لګو نو بل جو په هو لګي خدای په فنون خلق مختار کی خو تاسو به دې سعادت نه محروم او بل یو خبره درته کوم دې خلق باندې ګور دا هر سړی ته پزړه کې دالتا دالتا په سینې کې خدای یو مفتی یې خیر دا دې نه کنه پته یې کای دې دا کار دا سه وکړه کنه نه چې دا پته یې کای دې نه معلومیږي چې څه چل دا زړه خپل سړی ته ګوره غلط کار سړی وو کې اوس غلط ځای کې پیسې ولګاو غلط کار وکړه هیڅ چا دې نه دیدلې عزت خطر دي نه خو بیا دې زړه ډړ تر زیات شي او درځاري کیږي او دې کار چې وکړي او په ځای باندې خپل سرمایه خرج کړي جماعت تلاشی ایک ایک واچ ہے مدرسی کی حفاظ و علماء و باندی اکرامیوں کی چرا درمی زبا بھی خوشحال خوشحال رکھتے ہیں ذکر ملگر توتائیں چی یوں خوشحالی کی یوں غم بھی نو دی خلق غلط تشریق ہے خلق و خیال دارے چی خوشحالی دی توائی چی خوف بخار دی او غم دی توائی چی ہو جاری تاسو ہوا ہے چی دی خلق خود زرد خوشحالی فاسی دی بناور جڑا خیلی کنا او سو نگاٹو دی بوخی پر او دی خلق زړه دې غم نه ډکی او خان دي کنه موږ علاقې کې شاید او دوی وي په خپل خندا کوم او په زړه کې د وینو ډنډا سلام دې درد ته وي ټول درد ته درمن نه لګي نو ګور خوشحالي او غم دې ته وایي خوشحالي او غم دې ته وایي خوشحالي تعریف نه ده چې یو انسان د انسانیت چې کوم مقصود ده انسانیت مقصود څه ده
انسانیت مقصود دی اللہ رضا دا نو چه کل یو انسان اغا مقصود حاصل کی یای حاصل اولو دور قریب سی او دی وقت که اغزر کی کون کیفیات پیدا شی دی تو خوشحالی ہوئی نو تر ایسا با دی خان کو بانی خرچا ہوگا نو زر با دی خوشحال خوشحال کی گی او زر کی یو کیفیات پیدا شی دا اغا خوشحالی دا او چه کل یو مقصود نا چه اغا دی اللہ رضا دا اغا سرین فوت شی یای دی فوت که دلو اسباب جوری گی او زر کی کون حالات پیدا شی دی تر خان ہوئی زکه چې غلط کار غلط ځای کې اچھا باندې لیدل خو چې داسې حرکت سړی نه وشي نو زړه خفه خفه کیږي او زړه کې یو مقصد لري نو چې په دې خلکو باندې کله خپل سرمایه لګو احسان باندې خو وګوره یاد ساتي بلکې احسان باندې الله تعالی منو اولاد وسی مسجد تا لزر روپی بوار کی مولی سیب تا چیدا کدی ما شمان و خرس کا او احسان بنا پا کہتے بر جماعت کا لار سی برکا تا نفر رو کیا خود دیر و خودی تا وجا رے چی خودی پاک دا خودتا مالا توفیق را کر زب دون اسرائے نو چی دیتا سی دین باری خرچا ہو کر تو خو غنیزان تی دا دین خود اخبر چکے حفاظت کے و مالا تا دا توفیق را کر او زد دی توفیق دوار نو دا دیتا محض چلا فضل دا او احسان تو تو با جاری اتنے تا چکلے شکر جی ما بدین ولا دوری دیز یو مثال در یو افسر یو سړی چې ځان سره نوکر نو پیالی ورته وینځي که نه اخلی پخلی ورته کوي که نه بیا احسان پکې چې تا له ما اخلی پخلی کړی نه خدمت یې دی کوي او احسان دې هغه افسر مني نو د دین به مونږ خدمت کوو او احسان به د چا منو الله منو که نه قسم د خدای پاک باندې تاسو زموږ نه علاوه نور خلک دې دین دپاره مختار کړي زه چې کله دعا کوم نو زما خدای ډېر ګناهګار یم خو خدای پاک دې دین خدمت باندې مو وباسي مر په داسې حالت کې راولې چې مونږ دې دین په خدمت باندې نه کې نو ګوره خدای پاک په تاسو مونږ نه واخلي او بل چا ته پیدا کړي عیسی چې کې ورکړي سادی سے وہی منت منے کہ خدمت سلطان ہمیں کنم منت منے کہ خدمت سلطان ہمیں کنم منت شناس زوتی بخدمت پیداشتا ویدا احسان مکوا چیزا دی بادشاہ خدمت کو احسان دی دی گانا جدی خدمت دی بار مقرر کرائے نو مونگ دا احسان نو کجی مونگ دی دین خدمت کو احسان دی اللہ من چی خدای پاک شکر دی چی مونگ دی مونگ نا چی مونگ بیکارو یا تو مونگ دی دین خدمت چی کئی اخلی نو گورا پا دی خلق با خرچا ہم کو او احسان با ہم دی دی تو منو او دی اللہ منو مونږه مفتي حبیب الله صاحب نور الله مرکزه خبره کوله طالبانو کې خو ډېر الله ور خلق ماشومان دي نو چېرته یو ماشوم وظیفې ټولوی وایي چا ورته طعنه ورکړه چې ته وظیفې ټولوی نو الله خلق دي وایي هغه جوش کې راغی داسې د وظیفې وتلو به سره داسې جوړ کړه وتېرې شکر وباسو چې د تاسو وظیفې مونږ خو ډېر رضا زوی ویل تاسو دا مال ده او مونږ یې راتر ناخلو په دې شکر وباسو نو ګوره یاد ساتو په دین باندې به مال خرڅ کو او احسان به دې الله تعالی منو جاری به الله تعالی تا شکریه به دې الله تعالی نه کوي چې شکر د خدای پاک چې تا ما پیسې په دین باندې خرڅ کړې او ګوره دا یاد ساتو قسم د تاسو یې بیا برکات وګورو او زه نه وایم د تاسو مونږ ټولو زړه سات او زړه حضور صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی ایک تیو صحابی رام ہے او دویل جو حضور ما بل مرور دا آتا تا رئیسی حدیث دا کئی دالتا او زکار کم مقصد دا وجہ رکھ ما سر دغم کار کو رہے حضور تیرے چھے خیر دا دا تالا چھے دا کم مریض خدای دا خیصہ پتا لگی دا دا دی وجہ نہیں دا دی چاہ دی وجہ نہیں دا دی وجہ نہیں یو کبر کنو عبد الرحمن حفار کبر نبیر کنستا نو ته پستر عمر باندې علم شوري نو ته واقعیا بیان کړی چې ما دې علم شوري کولو سبب څه جوړ شي نو دې چې ما دې علم شوري کولو سبب دا جوړ شي چې یو ورځ یو بډای راغله نو څو کسان ور سره زوی مړ نو ما ته ویل چې ما ته قبر وکینا بچی مې مړ شي وی ما قبر وکیند قبر کانو ټول قبر کې کیند نو چې کله ما عبادت قبر کې کې خود نو عجیب منظر می ولید چې قبر کلاو شو چمنونه چمنونه دی او دو کسان را ده که یو تیز رفتار اسمان دی او ما نه اغا منه بین لاسونو نواق استاو دار نو چه دا حالت ما چیره نو لیده ده قبر که نو زبی حوش اپنی بکرمی چه کل خلق سرم باسن آئیم که حوش رانم
نو بیا خو زه وګرځم خو بودی ما چیرته میندوله چې پته مې ونه کړې چې دا څوک څه شی دی کول د تا زوی وایي په دې کې درې څلور میاشتې ووتلې چې بیا هغه بودی راغله بل زوی مړ شوی و نو ما بیا قبر ورته وکیند او چې قبر کې مې هغه عادت کېښود بیا هم هغه شی کیفیت جوړ شو خو زه بیې هوښه نسم ولې که تاسو سوچ یو ناآشنا کار چې اول ځل سړی وویني ډېر متاثره کېږي خو چې دوم ځل یې وویني بیا ذهن مو سره ځي اموخته یي وایي ما چې زر زر قبر بند کړه او منډه مې کړه هغه بوډۍ پسې چې ابا مې په لارې کې ګیر کړه اما ورته ویلې چې ابۍ ته ماته ووایا چې دا څوک و هیله وایي وچاړل چې بچیا دردونو سره په دی او څه مې نوره چېرې څه تپوسونه نهکړی ما ورته ویلې چې نه ماته ووایې وایي هیله ماته ویلې چې دا دواړه دې ما زمن ماو تیرې چې هغه دی ویل چې ولې تا پوسکې ماو تیرې چې زه بیا درته وایم خو ته دا وایې چې دی اول نه کوم کار کاوه د دوم څه کول وایې دې ته ویل چې بچی دا اول نه طالبې ده وو سو طالبې او واده مې وته کړې ا دې د کور ا دې د کفالت د بل ورور کار د دوم چې مش هغه ترکان وو ټول اورې به مزدوري کوله ترکانی او خپل بال بچ د دې لري کفالت پیدا او د دې طالبین مرور کفالت پیدا او اختر ویلا هر ماشام چې ګور یاد ساته ته د خپل علم ته توجه وکړه او د خپل بچیو خرچي او د خپل ځان خرچي څنګه زه په ځان کوم او په خپل کور کې پاک شم دې نو وګورم الله تعالی دې خزانو مالک ده چ کومه درجه هغه الله تعالی هغه طالبینم ته ورکړه بنا چونو چې هغه درجه الله تعالی هغه طالبینم کفیل ته هم چکړه ورکړه چې دې ټول باو کفالت کړو نو یاد ساتو چې کله دې خلقو دې ته اوس په دې سپینې ګیره ته علم نشي کولای لیکن الله تعالی مال او دولت درکړه چا هم سر تنه در رسولې دا دنیا ولا فانی دا استر کوئی وینو که هر شي کې خلقو اختلاف کړي دا خو په دمر کې هیڅ اختلاف نو تاسو یې کینو مانو چې د خپل سرمایې کې د خپل مال او دولت کې په دې خلک باندې چې وو مال او دولت خرج کړو په پښیمان باندې یو والله که په پښیمان مو راځو زه خپل نمبر در لدا کوم او ان شاء الله په نه لګل بستا زه به نه هغه پیسې در کې چې زه نه ته دی پر کومي که په پښیمان نو خپل سرمایې او یو سړی د هغه کې ما بس نه رسي عقیدت په نظر و ګورم احترام په نظر و ګورم چې په دې دستګاه کې ریډي مینې نه ډک نظر باندې و ګورم چې دا خو هغه خلک چې قرآن حدیث وي خدای پاک د ځای نور و تا باد کی او محترم سیم ترای سو دای چې کی نو خو ما بس نه رسې دې اړې کوم خو کله کار و ګورم چې مفت چو کوم دې اړې کوم بیا دې الله تعالی ګور خزانی دي دور خزانی دي چې د لقب د کروڑپتی لک روپے شیندل او دی هزار پتی چی دی ایک سن روپے شیندل او دی سونو والی دو روپے شیندل دا دی اللہ تعالی خزانو کی اس فرق نراوری دا دفع تلیو شیندل آنید تا بوری آدی تا اخلاص تا بوری آدی تا محبت او دین تا بوری و هر حال خبر مطبو دیکھ رہے خو دو رکوری دا خبر از این نشین کو کہ دا دستگاہ ہونا رکھتا سو ہم ان دیکھی ہمت کو نو کی دیش اللہ تعالیٰ ہم دے قرآن کریم کو محافظینوں کی چکی شمار کی او امید دا انشاءاللہ و عزیز اللہ تعالیٰ خزانے دیر زیادی دی چکر دیر سر ہم عقیدت پر نظر باندے احترام پر نظر باندے گورو اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھ شمار کی اللہ تعالیٰ جنون کو موفر میلا کم خبر موقع منتا عمل کرلو توفیق پدے باندے نصیب کی او دې جامعات سره مساجد او مدارس سره کوم خپل خیر خیرات خپل صدقات زکاتونه دا په دې باندې خرج کو دین علما فرمایي چې نن سبا وخت کې دین بهترین مصرف بد نشته تاسو نه زه تاسو کوم چې کدا علما نه وای نو چا به خور مور امتیاز کړي حلال او حرام باندې به کوئی شی نه موس کلمه چرته سشه به مزدو خدا خدا مساجد مدارس دغه دا علماء چې کوي پیدا کوي نو تاسو یې تینو منو چې دا د تاسو محسنین دي دا د خپل آشه په سر باندې تیری لیکن تاسو په سراسر پیدا رسي علماء طلبا تاسو په سراسر د شمو باندې دي شمو شمی په سر باندې اور بل کړی کوم حالې چې محفل یې کوم کړی دا خو شمی
خپل تکالیف تیرې غربتونه تیرې لیکن تاسو ته تاسو بچیو ته دین رسئ تاسو ته مز درشئ تاسو ته حلال حرام درشئ که دا علما نه وی د روس غوندې نظام به حلال حرام بنو خور مور به چاته پېژندله دا خو د دې علم او د دې مدارسو برکت ده زه م وایم خدای پاک د موږ علما یې دیوبند قبرونه نور نه ډک کړي قاسم نانوتوی صاحب د داسې او رشید احمد کانګوهی صاحب دا بنیاد دی دا علومی دیوبند کېښود تاسو وګورو څومره فراخي الله تعالی ورکړ دوره به دو تصور نه وکړی چې دا جال به دوره پیچاو شي شفیع مولوی صاحب دا تصور مې یقین وکړه مولانا الیاس صاحب یوازې به ګرځېده روټۍ به یې ځان سره اخیستې وه او یو کلی تا بل کلی تا دعوت چلاوا تاسو وایو چې دغه دا سوچ کړی وو چې د ما دا کار به الله تعالی دور وسی کوي او ور سل کال کیږي په دې کې به دور وسی کوي چې دنیا کونه کونه تا فټ فټ تا بدا دعوت او دعوت تبلیغ په نام دا کار وسی دا تصور به کړی وو تیت تدا به مو چې خدای پاک کې دی شي فراخ کی وخسر حضور به او شیخ الهند صاحب او عبید الله سندی صاحب تحریکونه چلاول دا تصور به کړی او هلته به دای بای بازو تیلا روس او امریکا چې تاسو مجاهدین به بیا پیدا کیږي د ریمو تحریکونو نه چې روس ته به هم شکست ورکړي ولی و مونږ لیدل د سپینګرو خو یاد دي ولی که روس ته شکست کنه او بیا امریکا ته نه ټولې دنیا یورپ ته ورته کړي دا یې په اخلاص سره قدمونه اخیستي دا به بیا چلیږي الله تعالی به چلی او که تاسو هم هم خپل خیر حساب کې واچو نو بیا به ډیر مقصد دا دی چې تاسو هم د پاره د فایدې خبرې واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.